السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوم نن دی فرایډی دی جمعه مبارک ریس دغه دی جمعه مونږ وشو تقریبا 2 بجې او مو رولو دی ملکانونو اجرې ته محل ټټار خل کوټی کلان دی ملک عبدالقیوم او دی مرحوم دی بابوګل او با دی محل ټټار خل دی منسی دی نیکو پروګرام دی او بس مو یاره غریو دی جمعه منځنه بعد ما سره چې کوم دی مو یاره مشرک نواز او بام میدار دی ارشدم دی خټک سیبم دی او دالک چې کوم دی مجید دا دی خټک سیب پر رشتا کې چې کوم دی خوریم کیږي سکا نو بس هم پکې دغه دی عزیر دی پکې نور مشیرون بم روزی او دې زنه به مو یاره لاندې رواني جو دی خیر سره بندي ګوټ ته دی مکرام کدی زیتا نو ان شاء الله کمپلیټ ویډیو سره شیر کوو ایمو دې طرف نه دوړو فیملی او تا دا دی واده خوشی دا نیکو ډیر ډیر مبارک باد زا او بایا یا بکی السلام علیکم ټول مسافر ته خوابات دوا سلام دوا سلام نه بعد ایمو جادی عبدالقیوم دی زی مسجد نن نیکو دے خرسا او بدر استه به سابو ته به نکریزو جانج می او بدر استه خرسا ټول دی ایتوار پرز ایتوار سنډے پرز مې دی ګولې او خیر خیر سو کی او دا ټول مشیران راکړ دی بس ان شاء الله ټول تاسو ګوري نه چې سکیږي او بس اوس ان شاء الله چې لږ وخت کې بس روانګي دا جان وروونی جان وروونی او ډاکټر دا سلام مو طرف نه ډیر مې وروونی دا ته خورې نه کو در اوس نه دی اډوانس کې مبارک شه بس ولا دې په خیر خیر سره وږي نن چې کوم دی جمعې ریز دا او شبیر چې کوم دی نو راغله دی کایون دی زبین کو دی د مجید د مکرم د لوري کړی دا او الله دې په خیر خیر سره وکړي امين او خټک دته به کې خپل خبره او قامو صبر ودا السلام علیکم خیر سر کومي خراب ته توسه ته خټک د سیا ټیک نه دی اول ته زه دا اکسپلینیشن وکم چې طبيعت ټیک نه دی تبا تبا چاله دی نو بیم پکې وده کې شرکت کړه خدای ایا السلام علیکم او ما ټو لو مسافر دا و سره وړو سره ودا او ګوریا خوره چې کایو زه نن دی کوب دی ورونګي وکیږي او سبا ته به د کریز جان بی او بار است به ډورې بی بالکل نمبر 2 لې بل مې ته مو تر په وته عمر کی ټوټم سفر ته مو تر په وته عمر کی او سلام ډیره مې ربونی بس دا په کې ډېری خبرې نه شي کولې چې سیاتي ټیک نه ده نو دا غي واجی مو يم نور لکه خبرو ته نه پېږم وعليكم السلام تر په ټولو کتون کې تاسو دا سلام تاسو روح سیاتي پر دا غوني نن دې مو ویرا نیکوله کایم زی ماجید و ان شاء الله تاسو وګورئ تر پیسو رواني جو چې موږ شو خلک وروځي دا به ان شاء الله لاس موږ رسنه بعد موږ دې نه رواني جو ولون دې کو ته وو ته دې ګرام دې کور ته لون دا بډینګ ورته او بس په موټر په موږ په ملي بار کومه دا ټول ته موږ براښه او ټول خلک ته موږ براښه چې کوم شو شو دې ټول ته موټر نه دا وسلام وي زلمه وسلام ډیر مې رواني دې کو نیکو ها دې کوم دې زیده دې مکرم دې لوسه ده الله دې خیر سم کی امين ان شاء الله خپل پر دې باندې نکړي ځان دې په یوه پر پر دې ډولې وي او چې څوک د پروګرام ګوري مې تر به ټول ته هم براښه سابو پر دې ټول سابو په دې ټیم سیم په 3 بجې باندې دې مین دې دې نکړي ځان دې ورا کوي مو دا او بل سابو ته سنډې پرې چې کوم نه نو بیا لکه مطلب دې ډولې پروګرام به په 3 بجې لکه الله دې په خیر سره وکي اوس چې کوم نه مو ملک سیب په کې دا سلام وکي بس مو تر په ټولو کسن ته دا سلام لا ټول ته بیا نو کولو رول میو کولو ملک سیب وکړه نو به تکړې په ټولې وا خبره ده او نو څه وي ته مو دې طرف نه لیکل یو کتون کو دې طرف نه ته او ته ټولې فیملی ته ډېر ډېر مبارک باد سلام علیکم دا اوسه یا بګی دا یا مو یا ټولو ته چې څوک دا ګوري یا ټولو ته دا سلام قبول ای درې وړ ها په کې کلی کې خیر کې بیا ته دې کایو چې کایو دې بي نن جمعه دا خیر زه په 3 بجې نکو دې چې په لې په دې ان شاء الله یې دې کې او دې پر پرې چې دې مها دې دې هاي او کې او په کری کې بس دی ودونو سیزن سٹارٹ ته بلا غار غله او چای چا آی د بور پر اس ډولې دا نو په تر کڼ خل وګي ها زایا غن نصیب کا ته بګی موکا وی کوم زاد او سلام په کیو کا غیر په کیو ته دا سلام ده الله تعالی دو
کوم خوشی چرونه ده په خیر ورسه امين نور دی الله په خیر ورسه امين نور سمه چې کوم جزاک الله ما ته پکې سویا زه سم په مو ته رم نه ټول مسافر ته زو سلام کدی هم دیږي د بیا د ولادت کې د یار زی باندې شو ټول شه خیر دی سم تاسو ته دوه غونې کو مشته دوه کوي باندې کوي دی نن نکو دی درې بجې او یو می رزدا دی ته مو نو ست دی پروګرام ته که دا مې شرط د مړه ټیم نشته اوس تاسو او نکو به وته راشي نو ته دی الله تعالی توفیق دی چې تمرا هغه کوشش کې او امين جزاک الله ډیره مهرباني ته دی الله ګټ امين امين جزاک الله الو لگا یوزلی بیا ویلکم ٹو زما کلے کوٹ نکلا دی ٹیم کی مورا موجود دی ملک کرون دی مجری سا اے موج دی مادی زوی دی کیو ملک عبد القیوم جاغ دی زوی نکو دینن او ڈیرا دے پاشیر دا بشیر بھائی خپل زون ر وے سلا جان کو خدمات تا نور دا سی ڈیر برگری رغلی دی نو انشاءاللہ بس دو نکو پروگرام دے اس پو تیارے کی دری بجے برکات کو او انشاءاللہ غنا بعد وہ کوسو نو دی وسو غتا بندی کوٹا بندی کوٹا پورے دا پروگرام بتا سو نیک پنے گا بالکل دی زما کلے کوٹلی کلان دی پیج نا دیکھ تو نہیں دو بس واٹ از دس دس از ملنگی سٹائل دس از ملنگی سٹائل او دا یورپین ملنگی سٹائل دے او بس نا پدی وہ لو سے بابل ابل بڑی ڈکڑے ہو کنا نا نو پھر حال چھبڑی اپ لا لاس الا او ہاں دی تم شوق ہی یو او دا ملنگی سٹائل دے یورپین اپ آ رہا ہے وا گوتا بونی جی کو دی دی لگا ہوئی دی دی چاندے کے وہ بل دی وا دا بل گوتا نشتا ہے بس مجھے یہ کہنے کا مجھے مخ کے پوری بنانو کو اس بار اب دوڑو بیام باغ سیو ملنگی اختیار ہوں لگا واٹے کافی جو دنیا دا ڈیجیٹل ملنگ دے او مجھے ڈیجیٹل ملنگ یورپین ملنگ مجھے آئی اگر دل بورو نو والا نا بس بڑا مودے ملنگے دے او کوئی نو دیتا سیدی چھے بس اگر جو بس وسلام رہو خوش رہو خوش رہو ماں میں پھر بدائیں ایک بار پھر سلام اوکے جی ان کو تراو انشاءاللہ موتر پٹو تو بار بات حاجی بازو مجھے دی خیر اسرا ملکانانو محلی ترولو محل ٹٹار خل کوٹ نکلان دی زینب بوس جنج رونی جی لون دی دی مکرم کدی زیت بوسی غزه کې وو چې کومه نو نیکو بندوباس ملک سي ویلو ده ملک سي بیا یو کې دا کوم دي زیو ده او په کخېلې موږ له اوس پاس نیکو ته سو او جان برونی دي کخېلې ان شاء الله تعالی درې بجې به حالته ورسې کخېلې او دې ګر په ګرمي دا یا جان شې سندرې شروع دي سره ما یا سو ته اور نه دي موږ به شو چې نیم دی وځ نه لاوري کې جو جان بو دي شي کې کخېلې ان شاء الله دې نه علاوه دې شغاله دا په بل ته بل مو دي نو جی مدا کانونو محلا ای کایوم دی کور زیره هره ها ملک سی دو من پدی دغه د بوجه ګوډی ته لوټکی شي لون دی بسی دی خیر افرا مو اند چې نیکو وشي بیا بو وشي السلام علیکم
دو مولا زما کلی کوټلی کلان لګیا شو شاجی او شاجی سره شو هغه مړ شبیره اپوی ده نو دغه د ازر د په خدمت کې اوس به تاسو خبري خیره سه موټر په ټولو ته دوا سره مو اوس به تا مبارکي پیښه کړه نه خبرستی کوم یو خبره کړه یا په ایڈوانس یا په ریکارډ نه شي ایڈوانس کنه ایڈوانس چې کله د په بل د غزل وړي دی کنه خپل نه هغه مبارکي خاطره دوت ابو رستی دی مبارکي یا کوښښ نه د ایڈوانس کې نور تویر کړه او به دغه یم بکیا پوت شو دوی مو یا ملک سي هغه له شهیر سي دوبته سو روبه غزل شاعری دا ارز مو یملګر ده خورشید المعروف فشا کوه دوین پلان دز اوس کو او بس پرې ژوندل لري مو یو دوست کله مونیا په سره تو ټول ماشي تشه ګپاری چکو خو هیڅ بخي کوم خراب پسینه گیره اوره نه پاتې شو محراب پسینه گیره هاي هاي دریا تسبیح بھی جیب کی اس پرتی دی بالکل گرداؤں لاش کے گلاب پسپی نہ گرا بدم اڈے بدبارو جیب کی پرتی دی تسبیح کو بدبارو جیب دریا تسبیح او یو طرف تب کیا غنوری دیا یہ پتک والا وختی خبرې کړي خو دا بیا به رسو ته چې هلته لاندې خیری چې هغه وشي شوجیوتنه خبرې وکړي ته نیکه ده تو کی کړی دا شتا شتا غلط نه یې خیر هغه خدا نه چې ټول مطلب شتا شو کار شتا پتا لګي او په دا په تو ولا شتا چې انا دو پرون کې او دو ډینګې قسم کې زما دا یو مګې زړه دې مې هغه ته لور نو به په دې دا نه شي نو په دې دا نه کوي شي نو مې څول وتا دا ته مې دي بالکل دا ته مې دي چې په ډاک کې واغو مته دي کی امین جزاک الله جی بس امی مشیران امین کی دی مشروب لرا امین میرا نو میرا دادی برنال نو باک نو میرا علی خان دے کتے شے دے یا غادی نو اغه نمبر 1 تا اون جو گسا اے جی بی بی دا کو چاڑا اغه وہ پسیر کڑا دے کتے اے جی اغه سڑی نے چشلا جو کڑی اے چلا گو جاڑا اے جی وہ بی بی سنگ تیری کے تو نے ڈرامی دیو گون دی نو دا اسی نی تا الکتا تو دا دا او دے لگا دا لا دے خوشول لرا اون جی میرا بانی دا خان میرا اون شو او بس او بل دے بوڑی دے شامپور دا کو نکو جان روان شو کار سر لون دی کوزی جو بندی گوٹا پورے ریم دے دے خیر سے بس کے شی کنا ریم سے دیو تو جان دو اسپیشلی دا او سلام انسپکٹر صاحب تا او انسپکٹر صاحب تا مجھ دی طرف نہ ڈیر ڈیر مبارک باد چ ترقی ورتا ملو دا بالکل بالکل ٹول کلے در بونے خوشحال دے خوش بھی کنا اے مویا طرف نہ تو مبارکی ور مویا طرف نہ تا ڈیر ڈیر مبارک شاہ بالکل او باقی کلی کے خیر اللہ دے نورم ترقی دیر کا اللہ نور ترقی بالکل مویا مشری مویا دیکھ دی فخر او موږ درمونه خوشحالي یو او بس پدی مو کا دین دا و دا پروگرام کې روان یو لاندې جان په پیدل سی تر باندې ګټه پورې او تاسو ته مو یو کلیپ بای کلیپ کمپلیټ یو ویډیو به ته جوړو Thank you.
خیر حجی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام خیر حجی صاحب کله کایم پنی کو کرا اون یو ایز وی پنی کو ایز وی پنی کو او که ایز وی دغه دویم گئی ها سبا کی وای کنه نه بدل موجه کایم بس روان لانی بس ځاونی کوه خبره کنه نه سبا به نه کریزو جان سبا د کریزو جان دی دو بجو دوله دا او با د بو کلام د منسیم و د کریز اخته ریز لور دا ا د تلاله په خاطر دوله ها کلام په لور دا نه اخته ریز لور ما ها ها بو کلام د زمونږ د اخته منسیم د بو ها پدلات لای په خیر ته دوله په خیر سره کی به یم یو څومره ورو ده ستون دي سوق بوباره مو سو پردي ورو ته بده دی ما ده بده بیگ بارک شو بیگ بارک شي او رنګ ته کو سپیشل بارک کی ده ما دره پا بارک ته رنګ ته کو ما دره سپیشل بارک کی ده او سی کنټرول کی او جستا ده ما نه ته مو تاله ما په دې خبره نو کو تاله ما ما ده ده باو کا تاله ما په دې خبره نو کو شي جوړه ده تاله ما اکسیدنت ته بیا تر نه شوراد درنا میلاد چاته روم تا سنگي پات بیا ابوش ته پات ته ما ته ته خپل پټه ته ابوش ته خپل پټه پات نه بابا صحیح نصیب دي شي ما ته ابوش ته خپل پدی او او دې نه زه په دې شو کنه او شي او دې زړه ته به ما السلام علیکم السلام علیکم ٹو ایوری بڈی خیر سو اوور دیر دو خیر سا ایو دو پرسیشن ده خدای دی خیر سا اوکی و سلام نیکو وده ساری ایمو کرام ما دوٹر دا و ملک سیب زباده او کیوم ملک خدای دی خیر سا اوکی و ایغا خبره چه هلو تو ایبری بڑی و ایمو ایترم نسلام علیکم و مخم و شاو بخدس پرالی تیک کیر ایبری بڑی بی سیف جزاک اللہ دو بس مو یاد اینی پیدل سخالک مخ کی ہوا تو سپس شوت دی سی موج نہ شوت روان دی شنی مم را سرا دے السلام علیکم و علیکم السلام بولو کا تن کو تم دو سلام دے دو کہیں دے اس بھی ہوتے دے کو دے خیر اسا پس سڑک بنی جان روان دے سب کچھ سورس تو دی سمخ کی دی بول مسافر تم دو سلام دے مو اے طرف دے دا ٹول فیملی تو مبارک میرا مہربانی بس دے نی پیدل مارچ تنن و مزه کوي دغه د مونږ وشو او ټول خلک لکه داسې دي چې بس موسم ښه دی اوسړک جاې دی نو مزه کوي دا مخامخ چې کوم دی محله نماورخیل د کوټلي کلان ابودي کورونه بس ټول ته مو دوا سلام کا بس دوی کایم نسبی نیکو دی اوس نه نه او مو تر په ټول چې سوق دوی ټول ته مبارک شه الله مو خوشاله کا الله مو افات نه اوس ته او په یو کې ماډل سکول باندې خیال کوي ټول باندې او بس ډیره مهرباني پرویز د پګی دی کې دی او پرویز د پګی دوا سلام وکي او ایڈوانس کی مبارک باد دی پرې او ده دی السلام علیکم ته مبارک شه بس بس واده ده جی را نیکوه تا خلق روان دی ده کهیم زوه ده ده ما خوریه ده والله ده پکی خیر رو چی والله ده پا خیر رو کی و طول و مسافر تا دوا سلام علیکم سلام دوا گان طول و تکو و سلام بیره میره بانی شاید جنگ روان ده زکا موی کمره نشو تو وی او پروگرام پا که لگه ده ورکی دنگ سر ده که ورده جان در بانی رو روانی روانی آجی سے یہ ہے کہ روانی ایجی ورکی ڈنگ ورکی ڈنگ
جی پریم غا پګیرا ولا پریم پګی خبرې نه کوي مړه خبرې وکړه شه ما کړی جی سه پګی وکړه ما پګی پرو کې کای مودل نه وای چې کای تبلیغ تبلیغ کرا ونه او تر تر اوه اسی لګا ده څنګه نه وره شه راځه مړه دایما پګی ای سلام پګی پېښ کړه مړه ټول ټول سلامونه دې خوشې مو تر پات او خوده مو ژوند دې لاره پوښلو Nu vana resa. Specially Dawa Salam Din Afzal Mata. O ia gretul de family ta trur de tami. O bada gata de khaira sara nijdu yu mukaram ka de kur zeta. O dalda ki bo makhi di nikah program am da tarikat kou. محمد والقدرت خان سپیشلی ټولو کتون کو تا و دې دې څومره فیملیز وی او بار وی او مسافرو کې ټولو ته سلامونه دا ولادت خیر سره ورسېدو دی دې کې لکه پروګرام وي مکرام کدي زکه Gracias.
حاجی دغه د نیکو وشو د ماجد منافع ملک عبد الله محل کټار خل کو دی نن 29 اکتوبر 2021 درې بجې ته موږ د طرف نه ډوډ فیملی او کا د دې نیکو د وځه خوشی دې د مبارک باندې اتوم مبارک شاه مولا دی ګلی ګل زوال د خیر جزاک الله جزاک الله مرګ الله ارای ها زیک ها سمو ودرا چې د چوک نه Jambar de Armand di Podi. Chal gira de tere ko. Aise mere ko tere se mere ko tere. Mere ko do din wish la gada de Montpaleo do khala go gure ha dole ke ustad se vela vela ustad te vela ho اللهم بارك شاء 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 دبل پکې ګوره مسافر څنګه داو سلام پکې پیښه مې طرفه خو بنو مسلمان ته داو سلام دی الله دې وعليكم السلام او جن اور څه يم بيمارې ما ما داو ورته کوي ته د واجی سپتم داو کوي مو جوړ کی او شپتم داو کوي مجید ته پکې وکا مې زه هغه خبره وګ ته تصدیق کړو چې کچې ته نو نه بوتل شنو په بل دینه تال شو تنا به مو دي شي مالو تال شو مو شو شو څه جه پله الله مړه خټک دا ایموج د ترم نه د ډیډ مبارک شه ها تو دا خوري نیکو او دا ارس مبارک شه مبارک شه تو څو مبارک شه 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 مبارک شه
او خای په کې غړي دې غړي دې دا له موږ په نوم نوسته وتر مې نوسته په کوم لوري دې دې خوشور شوم الله دې خیر کی خیر شاه نو به کې مو په سفر خبرې کی تر دې نه کا چې تر مې سمې ته وته هغه به یو کې خبرې خبرې ته بیا خبرې دې نو په تر په ټول تر راشه کنه کټه ته تم برکی آیا کا کټه کا یمو تر په بیگ برک شهریا خوشي بس بیا دې برک شه بیا دې برک شه خوشي خوشه ګور خپل برک خبر ورسوه توسی پځې مونږ برکیو کړه ته ویشي موته ته وته ویشي موته ته توسی پځې کې مسجد مونږ برکیو کړه بس بس قبول ده قبول ده بالکل قبول ده قبول ده بس څه کې صحیح ده کنه ځاچ وو ماجی دې خیر سره دغه دې ویشو ها ټاکسي مو جو جلیل ته دوا سلام سپیشل چې دوی ته مو جلیل ته ځان سره راوسته هي چې ته مو جلیل چې سور چاشل کړی وای هغه چې دې شل کوما یو چې ریډی نیمه یک کیس کوما یا کی دې جیروجی هغه خو زه پاده مې نه یم نو به واره وسته یو چې ریډی نیمه مو چې کرکټ ته څه نه ده کرکټ دوی به یو چې ریډی نیمه مو کرکټ ته اچ شل کوما شل صاحب شیدو بغیر غلې له باسو دې دې عربو باندې ستو د پونګومي ان شاء الله موږ د ریکارډینګ کوو باندې نه دوه ویش فو شو خلک لوړو او د نیکو چې کوم پروګرام تاسو مو کمپلیټ ریکارډینګ پیښ کوم چې ساتم د کلیپ بدر باندې شلې کیدلې او خلک یې سور دی او صدقه له لوړو وته حاجی دی خیر اسرا دو دی نیکو کوریج تو سره موږ دو ویډیو شیر کلو نیک ساتم کلیپ بدر باندې شل دیدلی ونس اگین اخیری اند کی دوړو فیملی او تدو دی ودو دی نیکو خوشی ډیر ډیر مبارک باد شیخ بپ کی اخیری کی سوې ټول مسافر ته بعد اسلام عبدالمجید چکم دی قیوم داس بیا هغه نیکو اختتام پذیر شو نیکو وشلو بس موږ سکور دی په ویو بری بوزو خیر اسا او میسو تو دو کلیپ بو تاسو خوش بی بل کلیپ کې انشاء الله خیر اسا به زو تمام خلو ډیره مهرباني انشاء الله به زیری درغه پوری الله حافظ او الله پامان.